Tutta fatta da چې د پښتو ادب په نوم باندې یو ډیر خطرناک ناسور په دې خوره کې ده او زمونږ د پښتو ادب تصویر غلط خودلې کیږي دغه سید دې سره سره ک زمونږ فحاشي او خرابې ګندا سندرې یا سندرغاړي یا د فلمونو اړخ چې مونږ ګورو هغه کې کوم عیاشي فحاشي دغه طرف ګورو نه دا زبې ورکوم دی عیاشي او فحاشي دا چې کوم خوريږي او مزید د دې لګې دے ډیر مضبوط کار روان دی نو په دې باندې تیر ورځ یو سورې مخ کې د خلیلو په برتا کال کې اولنې غونډو شو د خالد صاحب دی او د دې ټولو ملګرو دا چې قدم دلته ناشتي نو دا پکې ټول موجود وو او چونکه زمونږ نوی ملګری راغلی دی هغه د جنډې نه خبرول غواړي چې جنډه صدا د دې مخنیوي صدې د لپاره سکول غواړي دغه ټولې خبرې به شهاب عزیز ارمان صاحب کوي او دا پروګرام مزید زغله ورکوم چې ای مخ کې بوزي او دا یو تمه لرم ک یو طرف ته غلط تاثر ده یا غلطی نظریه دی یا غلط پرمختګ ده نو داغي دویم اړخ چې زمونږ د کم ناس خلق دی نو چې د بدو خلق شته نو د خو خلق هم شته مونږه د دې خبرو نه بنو ویری کو چې د یو سړی اډورټایزمنت کیږي د مشهورتیا کیږي نه د خې لارې الله مله الله ملګری ده مونږه د دغه شی مخنیوي کو الله به زمونږ ملګرتیا کوي زه مزید شاب عزیز ارمان صاحب لا مکور کوم چې خبري وکي بل کوشش دا پکار دی چې د وځونه کم ملګری پاسي او خمو سره صاحب ناشته جاوید صاحب ابم خبره کوي چې تاسو کم تفصيلي خبره کم ملګری کولې شي د وځونه هغه دی یو یا دوه ملګری پاسي او دغه سي د خلیلونه او دغه سي د مومندونه کبه مزید وخت وو نو بیا به مزید مکور کو ان شاء الله سمه جی